الله الرحمن الرحيم. خاو زبر خو، خايا زبر خي، خو خي. عين وو زبر عو، عين يا زبر عي، عو عي. غين وو زبر غو، غين يا زبر غي، غو غي. فا وو زبر فو، فا يا زبر في، فو في. قاف وو زبر قو، قاف يا زبر قي، قو قي. کاف و زبر کو، کاف یا زبر کئی، کو کئی. میم و زبر مو، میم یا زبر مئی، مو مئی. وو زبر وو، وو یا زبر وئی، وو وئی. ہا و زبر ہو، ہا یا زبر ہئی، ہو ہئی. یا و زبر یو، یا زبر یئی، یو یئی. بار بار مشق په دې باندې وکړئ، انشاءالله اسانه بشي. بار بار